ही करेगा सब कप्तान, नया बनेगा पाकिस्तान, नया बनेगा पाकिस्तान, नया बनेगा पाकिस्तान, झटक खड़ा है अब इमरान, नया बनेगा पाकिस्तान, झटक खड़ा है अब इमरान। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम। या कना बदु या कना सही لماتول انتہائی عزت مند اور قدردان ضرور السلام علیکم سلام نفس تاسن فتح کہ حالیہ کم جنرل الیکشن کم علاقوں کے پٹرول پاکستان کے کم شیو پپائے کہ ٹو تھرڈ میجارٹی بانے پاکستان تحریک انصاف تھا میجارٹی ملو شیو اگے تو مینڈیٹ ملو شیو اور پائے کہ زمین ملکڑوں موج پائے کہ کلین سویپ کرا ہم درے وان سٹا چکم دی پاکستان تحریک انصاف گٹلیو ہاں باقی بنے اعتماد کرو دارینا پس چکم تو چیلنج نو من کم سوچ کو چ من بس ٹپ سنگ الو کم طریقے سے من بس ٹپ پالو من با آیا د مازے پشان چکم حکمران تے شوی دی چکم عوام بے رولا او دیو تا پام نری کڑے اسلام آباد تے خبر کی بغیر دیتا کنا من بتا سے حکمت نی اختیارو چ پائے کہ ان شاء اللہ تعالی دا عوام راجی دا عوام دا مسائل دا حل کی دو راج بھی لکھرا او پائے کہ من گا سپور ب منڈو پائے کہ من کمیابی نو آقا نیک نتیوا چې د الیکشن نه پس موږ دا فیصله وکړه چې الله تعالی خو موږ کامیابي را کړه خو دا اوس مخکې چلول هم غواړي او دا کامیابي به الی کامیابي زمونږ چې موږ دوامو یو داسې مسلې ناممبی کو ممکن بنا کر هغه هواری کړو چې پای کې زنده مثال تاسو کتی شي چې تا د یون کونسل خرکی ویلج کونسل قندره نه هغې کې اولټیج هم انتهایي کم و اولټیج انتهایي کم و نو دې خلکو که آبادۍ شروع کولې هغه هم په نیمه کې پاتې وې که چا د بور کویانی ستا هم په نیمه کې پاتې و ځکه چې دې لپاره د وسایلو ضرورت و دیر لپاره د بجلی ضرورت و او په دې اډوانس دور کې تاسو کتی شئ یو ځای کې بجلی نه دي هغه ځای پسې صورتي حالي تاسو کتی شئ چې د دې لین نه پس دلته خلکو آبادۍ شروع کړې وې هم چونکې په نیمه نیمه کې پرېښې وې اوس تاسو کتی شئ چې په ټوله ایریا کې په ټوله ایریا کې د چا د کویانو کار د بور مشران دوباره راوسته کار یې شروع کړو خو چا کورونو کې کارونه بند کړي دوباره شروع کړه هغوی ته یو امید ملاو او زما د سیاست هم دغه مطلب دی چې یو غریب ته یو بې بس ته یو مظلوم ته د هغه سره مازی کې ظلم شوي ان شاء الله تعالی پاکستان تحریک انصاف موږ یو نوجوان ان شاء الله تعالی به ظلم نه ورکو هغوی به ان شاء الله بې انصافۍ له بینه ورکو د خیره چې په هر حد په هر پلیټ فارم به ان شاء الله تعالی هغوی سره ودرېږو او چې کوم د هغوی د حکومت د سره نه کوم د هغوی بیسک کم فیسلټي دي د هغې د پرووایډ کېدو به ان شاء الله تعالی موږ ان تک محنت کوو د خیره او پای کې زنده مثال لنډ لري موږ کوم ځای کې ولاړ یو دی به تاسو جاوید د دې ځګي باشنده دی او چې چاته تکلیف و نو پای کې دی ټول رحمان رحیم څنګه تاسو پتر دینه مخکیم ما یو ویډیو پیغام ورکو تاسو نو په دې پی کې 19 یون کونسل خرکی ویلج کونسل قالدرا شکن کې لګه کیو چې پای کې دا 30 سال نه کم د بجلی مسله وه الله په فضل او کرم سره هغه اختتام پذیر شو هغه بلکې د سلورو ستنو په مرسته سره هغه حل شو او نن هغه خلک نن ته دعاګانې کوي ورګانیکي موږ که ته ورګانیکي موږ زه انتهای نه مطمئن یم خوشاله ما نن د هغه یون کونسل بلکې د هغه ویلج کونسل په دوه میسه کې دا هغه دې ته کوم برخل درې باندې کې دا که څنګه تاسو دا پیرا کورونو کې تاسو په نظر راځي دې ته میکسیمم کې نه دا هغه سره پوری دې ته د هغه بجلی د لاین نه د هغه ستن نه دې ته لاین تل دا دا هغه بجلی د پول نه دې ته کیلومتر کیلومترو فاصله کې ویته چې وسانه تلې وي او د دې چې کوم انتهایی وولټیج لو د نش برابرو تاسې شو خلکو پاخه کورونه خو جوړ کړي وو څنګه د بجلی سیستم سي الله په فضل او کرم سره د لسو کالو مسله چې کوم ده هغه هم سیستم په ځیر تور سي او چات د چا لپاره مسله او چا ګاونډیانو د مسله او چاته چې بیسک چې کوم داغي مدایانو هغه د نصر موجود دي یو دین خان درخواست کوم چې هغه په خپل الفاظو کې دا مسله بیان کړي او دغه حل لپاره هم چې څنګه دې اربان بسم الله الرحمن الرحیم موږ دا حارث صاحب نه شکریا ادا کوو چې دا ډېر پکم وخت کې زموږ د غټ کارونو وکړه والله چې شین لګولې وي چې شین دې چې دغه بجلی صحیح نه وایم ته به دغه چې کم دې یو پی ایس یو سوځې دی به نو ما حارث ته یو پیرو وی چې زموږ د مسلې د مسلې موږ خلکو ته ویلې وي لکه چا په کار نه رحمت کړی نو نو بیا موږ حارث ته وی چې دغه زموږ څه مسله ده او دا ډېر غټ ټیم نه در ډېر کسان مطالبه کوي خو چا څه ونه کړه نو الله دې حارث سره وګوري چې جما په یو شارټ نوټس ما خپل خپل محنت جاری کړو دا تقریبا تدریس ته موږ ډوبلې او د سلور ستنو تارې موږ ته راکاږو په درې پی وی سي دار موږ ته ډېر شکریا ادا کوو او ډېر یو مخلص انسان دی موږ ډېر شکریا ادا کوو نه دا کما ده ولې چې موږ له چې کوم کارو کوم ته بجلی برابر شو موږ د دې بجلی نه محروم پاتې شو
چه موږ ته خلق ته بيدي برابر او موږ ته بدته بلل لګد موږ باته په شکل کې نو موږ در ډېر شکریا ادا کو او ان شاء الله دنا روان وغلنګ دا امید ساتو چې دغه شانه ودا خپل اکټیویټیز جاری ساتي او کوي با ان شاء الله بچي بچي ته خپل حق رسي سونه وده پور دا مسله و سونه باندې تقریبا دی خو تقریبا شپږته کورونه سي دي کنه چې اوی با د دې خبرو نه محرومو دا کور شو مخامخ دا کورونه شو دا کم تاسو کاری خو نور کورونه دی هغه دی د کیمرې نظر نه لک پټ دي کورونه شادي دي تو ماشاء الله دا دی ټول پیدا دا او دا ټول بده ته دوا کوي ان شاء الله او راوان باندې موږ دا څه کورونه غوړو او مخلص دي کوي نو موږ خپل دواګونو کې دا یا ساتو ان شاء الله او ډیر شکریا ډیر مننه کوم بیا والسلام